ژاړم ژاړا ضرور د خپلوما فلسطینا خلاصون ته د درځم درځم شم د قربان له اسرائیلو د ګټم فلسطینا خلاصون ته د درځم درځم د ایوبی بابا بچیم د ایوبی بابا بچیم په ایوبی تورا دی بیا آزاد و ما فلسطینا خلاصون ته د درځم درځم مژاړه ضرور د خپلوما فلسطینا خلاصون ته د درځم درځم دا زلمي ټینګه اراده ده دا زلمي ټینګه اراده ده نور دې له دغو ظالمانو خلاصوما فلسطینا خلاصون ته د درځم درځم مژاړه مژاړه ضرور د خپلوما فلسطینا خلاصون ته د درځم درځم ها خویندې ورونه چې په خارج کې اوسېږي او له دې کورونو څخه اسلامي مراکز دینی مراکز مسجدونه مدرسې ترې لرې وي په دې سوچ کې او فکر کې چې زما اولاد د دین څخه لرې پاتې کېږي خورې او وروره تاسو لپاره قرآن کور اکاډمي موږ جوړه کړې ده کوی سي په لاندې واټساپ موږ سره رابطه کې شي انشاءالله تعالی ستا اولاد به له دغه خوږ علم څخه بې برخې نه کېږي.